ملګرو د یوې ورځ خبره ده چې کله بهلول په بازار کې روان و نو دا په خپله لاره روان و چې په دې کې یو کس د ده لمن ونیوله. بهلول د ده طرف ته وکتل او ویې ویل چې څه خبره ده وروره، تازه ولې ودرولم؟ هغه ورته ډېر په پریشانۍ سره وویل چې بهلول د خدای دپاره زما مدد وکړه، ګنې زه به بې مرګه مړ شم. بهلول ته تپوس وکړو چې ولې، خیریت خو دی؟ هغه کس ورته په پریشانۍ سره وویل چې بس خیریت خو نه دی کنه، زما خپله ژبه به ما وجنی او ما د خپل مرګ سامان په خپله اغوستی دی. په دې باندې بهلول ورته په حیرانتیا سره وویل چې ته ما پویه خو که شوي څه دي؟ نو هغه کس ورته وویل چې څنګه درته ویمه جناب، د خپلې ګناه چې ما کړې ده. اصل کې شوي دا دي چې د حکیم کوپا په خدمت کې چا یو ښایسته خر پیش کو، چې څنګه دغه خر پیش کړی شو نو هغه ډېر ښایسته و چې په دې باندې ټولو خلکو د هغه تعریفونه په دربار کې شروع کړل. چا به ویلې چې دا ډېر ښه قسم خر دی، او چا به ویلې چې دا ډېر ښه ساتلی شوی دی، او چا به ویلې چې دا ډېر زیات تازه او مضبوط دی. په دې کې زما د خولې نه ووتل چې دا خر خو ډېر زیات عقلمند دی او ده ته مونږ کتاب هم زده کولی شو. بس زما دا خبره ویل سو چې حاکم کوپا زما دا خبره ونیوله او زما مخالفانو هم دې خبرې له خا وا ورکړه. په دې کې حاکم کوپا دله حکم ورکو چې ته خپله خبره رښتیا کا او دې خر ته سجده کا، کچرې په دې کار کې ته کامیاب شوې نو تاله به ډېر زیات انعامونه درکړی شي، او که نه ته ناکامه شوې نو ستا سر به کټ کړی شي. او اوس زه په ډېر سخت مصیبت کې یم، بهلول ته زما څه مدد وکړه، ګنې زما مرګ دونه لرې نه دی، ته څه داسې وکړه چې زه پې بچ شم. په دې باندې ده ته بهلول وویل چې وروره ته غم مه کوه، تا ته به زه څه داسې لاره وښیمه چې ته به پې بچ شي. له مقرره وخت نه پس حاکم کوپا د دې کس د حاضرۍ حکم ورکو، نو د ده په حکم سره دا کس حاضر شو او ورسره خر هم و. ټول دربار ډک و او خلکو ډېر په شوق سره کتل، او دا یې کتل چې دا تعلیمي خر به څنګه د خپل پن مظاهره کوي. دغه کس دې خر ته لاندې کتاب کېښودو او کلاو یې کو. دې خر ته چې کله دا کتاب کلاو کېښودو نو ده د هغه کتاب د پاڼو په اړولو باندې شروع وکړه، خو چې ده کله د پوره کتاب پاڼې واړولې او کتاب یې بند کو نو د خپل محسوس آواز کې چغې شروع کړې، چې په دې باندې د دربار ټول خلک حیرانه شو او هغوی ته ومنله چې آو خر خو ټول کتاب زده کړی دی او په خپله ژبه کې هغه کتاب موږ ته بیانوي هم. په دې باندې حاکم دله ډېر زیات انعامونه ورکړه او دا ډېر په خوشحالۍ سره د بهلول خواله راورسېدو او ورته وویل چې امام شیخ بهلول، دا کمی نامونه چې ما اغوستي دي نو د دې اصل حقدار خو ته یې، که چېرې تا ما ته دا لاره نه وی ښودلې نو زه به نن ژوندی نه وې. په دې باندې ده ته بهلول وویل چې نه وروره، دا انعامونه دې ستا مبارک شي، ما خو تا ته صرف لاره ښودلې وه او د خر سره دا محنت خو تا کړی و. دوی په خوا کې یو کس ولاړ و چې تپوس یې وکړو او ویې ویل چې وروره، هغه کم داسې ترکیب و چې د هغې په ذریعه باندې تاسو خر ته کتاب وښودو؟ په دې باندې هغه کس وخندل او ویې ویل چې اوس خو زما زندگی بد شوې ده، نو که اوس زه دا ترکیب چا ته ومویمه نو هیڅ مسئله نشته، او که چېرې تاسو خپل خر ته سبق ښایې نو په دې طریقې ورته ښایې چې په کومه ورته ما وښودو. په دې باندې خوا ته هغه کس ورته وویل چې آن وروره وایه بیا څنګه؟ نو هغه کس ورته وویل چې بیا واوره وروره، هغه کتاب چې کوم ته خپل خر ته ښیې، د هغه کتاب په منځ کې ته د خوراک یو شیز کېده او خپل خر ټوله ورځ وږې وساته، او به ماښام کې بیا هماغه کتاب د ده مخې ته کېده، نو د هغه خوراک په شیز پسې به دا خر پاڼې اړی، او د پاڼو د اړولو نه پس به دا هغه شیز خوري، نو ته به داسې چل وکړي چې اتلس ورځې به ته سره همدا عمل وکړي چې دا پوه شي چې زما خوراک صرف په دې کتاب کې وي. او چې کله ته د دې خر کمالات خلکو ته ښکاره کړې نو په هغه ورځ باندې به دا وږې وساتي او د کتاب
د پاڼو په منځ کې به د خوراک یو شیز هم نږدي. نو چې کله ته د خلکو د مخې ده ته کتاب کیدی، نو دا به د هغې کتاب یوه یوه پاڼه اړی چې کله دا آخرې ته ورسي او څه خوراک و تا به پاڼو کې میلاو نه شي، نو دا د لوږې نه به چغې شروع کړي. او د بار خلک به عمده ګڼي چې دا خر په خپله ژبه کې موږ ته د دې کتاب لفظونه وایي. ملګرو، زموږ د نننۍ ویډیو تر دې ځای پورې وه. که چېرې ستاسو ویډیو خوښه شوې وي، نو زموږ دا چینل سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن نشان هم دباو کړئ. د هغې وجه به دا وي چې کله هم موږ نوې ویډیو اپلوډ کوو، نو هغه به تاسو ته د ټولو نه مخکې در رسي. نو زما د بلې ویډیو د راتلو پورې د خپل ځان، مشرانو، کشرانو خیال ساتئ. د الله پامان.